د مرستيال والي په مشري امنيتي او د سپونو د تصفيه کمیسون ناسته وکړه. د پنځمه پورز ما پښین ولایت مقام کې د مرستيال والي الحاج مولوي حیات الله مبارک په مشري امنيتي او د سپونو د تصفيه کمیسون ناسته وکړه چې د کمیسون ټول غړو امنیت قمندان مولوي رحیم الله محمود د استخباراتو رئیس مولوي عبدالرشید منیب د 215 البدر کلی وردو د رسېزوال ملا باریګول خوند او د نظامی محکمې قاضي مولوی عبدالحدی همت هم عضو دلوت. غونډه چې د قرآن کریم د څو مبارکو آیتونو په تلاوت کولو سره راپیل سوه په پیل کې راغلو مسؤلینو امنیتي او د سپونو د تصفیې اړوند راپورونه په بشپړه توګه له مرستيال والي سره شریک کړله. تر هغه وروسته مرستيال والي د سپونو تصفیه خورا مهمه وبلله او زیاته کړه چې باید ټول مسؤلین د سپونو تصفیه ته ځانګړې پاملرنه ولري او په دې فاک سب کې ناوړه کسانو ته اجازه ورنه کړي تر څو بیا د نظام د بدنامۍ لامل ګرځي. همداراز مرستيال والي د سپونو د لاشه تصفیه په موخه له راغلو مسؤلینو سره یو شمېر کړنلارې او بېلابېل لازمي لارښوونې شریک کړې او همې غوښتنه وکړه تر څو د خپلو ورسپارل سوو مسؤلیتونو تر څنګ دې برخې ته پوره پاملرنه ولري.